پته نه لګی چې تاسو باندې مرګ پکې ناراضي زبر ته په خپل باغ کې په انتظار انتظار مړ شو خو صبر وکړه چې دا کال ورته وکړم ارے زریم تمیلک پرې راکړه ارے سلام علیکم وعلیکم سلام ساته کوله ته کوم ځای کې ها بس ارے درځه ما ستاسو درته درځه کرا نو درې قدمه شاته خوې کما پته دې لګي چې دا ته څنګه ځواني دا نیم سبانی ځوانان خو په ګنټه کې پورا د فی خبر راتاویږي تا نو خو تیار د کراچۍ ریل ګاډي جوړ شو تو کراچۍ ته په درې ورځو کې ځي او کنه نو بس یې را دره مانې کنه بس را کوم ډاک په ځیر بس را پسیرې چې کې رسوري نما سکار دې زا او زا بس را روان دې کزه شاب زر رازا سوک را نشي وندا دې دره لما او پاواله کنه تو تکر کې دره لما ها ها دې دره لما زما یو مېلمه را روان دی کنه زه غره مخه نه ورځم ته کور ته راشه کنه ورته ویلې چې تیارې کوي ویلې هغه مېلمه را روان دی ورځه شاته موږ ورسېږه ځه کله دا کوم ماینډ اپ پیسې ته راځي کړ دې نه پیسې شي زه را دره نه سپم مې اندر پاوا شو ما پته نه لګي زما مو ته دې مين نه تیار د کشمیر مسله جوړ شو سو کرا نشي او په دې خپل باغ کې وته ولاله لار به را باندې را نشي تو بخر ټیم دی سلام علیکم اسپرمه یو څل دې ونه تاسو کوي خیر خو څه مرو کې کنه خیر راغی نه زما خو دې په دې تعلق ته زی جان می میا مې به نه دې الیکشن ته ولاړ و هغه لپاره پکې بلاله کې اوټو نه مغواړم وعلیکم سلام زه تاسو سره خبر کوم دوستانه خفریم الله الله ما شنګ نظر کې چې په شنګ باندې دې تاسو چې خیر راغی ما نه مخه بګیا هلته یې بلا مخه راغی سلام علیکم ما علیکم سلام مې نه یې نه شاشه تا کتلو اوس پوری سم نو بیا بنیاد دې زمو دي چې ما تاسو سره مینه کړې دا ما تاسو له زړه درکړې دي خو چې زه تاسو د سوې ما کله دې نه الیکشن ته درېږي دا الیکشن داسې خاص شي دې نه نه خو یا ځای مینه نه زړه یې راځي مې با تا چې تا ما زړه درکړې ولې ما دې په پوسټر کړې زه ما نه له زړه درکړې نه کنه دا څه لدا سی ویو دا څه لدا سی وی چې زه تاسو پرې ګورم باندې ستل شو ما ګنټه مې ته انتظار وکړو او تاسو زما هم نشتا اصل کې زما را موبایل کار نه کوي کله کله کار پرې دی کله سیګنل په اٹھ کیږي تاسو سره ما ته وایا ته وځه ګولې دې چې مسافرې په خیر تیر شولا مسافرې مې شکر دې په خیر تیر شوا خپه خو نه وي نه چې زه کله دې ادسې نه خبر شوم چې ګور مې مړه درو د خپل لاندې مزمکه سوځې درې ټینګې دې نشم مخه سره مې ټیکټ راکټ کور روان شو بس غمو در سره کړې زویا د کور سره د کور غم خو د سلی سره ای بالکل او بل مسافرین شو ده پتا بس ور سخت تیر شوې ډیره سخت را باندې تیر شوې ډیره زیات سخت را باندې تیر شوې بس ګور الله را کړو والله را نو واغستله الله دې وبخ لم ټول کیسه به ته زما د ګورو کی ها چې دا څنګه چل شي او څنګه نه شو بس اته باقي مسله وا ګور ګورې راشه نه ترا شکه نه دلته ولې داجی ګوله څنګه ته خې ها خې ما وخت ته ختې دي شکر الحمدلله دلته خو انا دي نور رانه نو وچو الله دې خیر وکړه خدا دا څه چلو په غوسه ما خبر یو قسم نه کوي دی به ته چته سم خبرو کې غون مې چې کور باندې ستاره دي مور نه روان دي خبره دا سی وا چې دا ساده ګون مسی دي نه دي بالکل دلته یو یې زو کړم نو دوی نه را باندې اغرا وستا چې کتل مې نه درې مې نه خبرې دم درې مې مراواده کوله مزخه پختنه خو زم زخه وخت یې رومه هغه بل خو لاله برخه واغه شو ایستې صدریا بشین ته ودان دل صدریا د ګل دی اسه شو اسه ودا پسې تری دی رابه شو بل خبر ده خو دې هغه اسلمي سره خو کی چې قتل ما غرا پسې بول قراوله غني پہچان مرچان خو نکي لا واري چې کتن یې ده ما ته دا خبر کوله چې څومره خون بکی کومه به هغه ورزي چې ستا په ډوله کې کینم او بیا ته د واده پشپراشي اره او زما د مخنا دانه کا بچت کی یو خلای زری مې نه دي کې نه دي خبرې ما کوا او زما د سګنې نه ورځي او پرې دې بار در اپرې وته ما ما نه خوای در ازي خیر دې ولې چې پزان ورا ولا او بیا زما استاد اومي ساريو هيا الله خیر او ستا مور مال فراټي روړي هلا بس یې زما دې مې شي فراټي ولا بخیر ها ها دې غم مګوا او چې سره ما دې بیره وشي کنه ما السلام علیکم وعلیکم السلام دا غو منډکې څه کار غو منډکې څه لاره څه په سر لاره ته ته په خو به ته ټمبه چړاو غوړې ها نه دې کنه پرندار دې نه دا څه شروع انده ته ما شي مې غره کې نه څه په سر لاره وې هم دا څه کوي کنه چې
دا چې ګول دی وای وې کوم تراشه زویا دا مېرمانه راغره څو تارولا هی تخرې دی وا لکه منډک بچیا نه پیرا دی چې تا د ماورې دې زاکور تا از ما کار دی نو ولې دې څوک ما وم تا د هماره سم ټول کې جوړ کړی چې کوم یو له وزن به دنګ نه وباسي سمې الله دې ستې عزت کې چې موږ نه ټیم دې مال راځ دا بس لکه سپی په بوجې کې بندو ما دا باندې سړی بچی کې چې ستا خپل راځم دا خو ما بس لکه سوري ګرځي وین دا خبره نشتا دا د مثال دا کو سدب خر دی چې څومره وي نو نور هم ته عقل تر کو سدب خو نه تا نه دا تا ور د کی دا څه خبره کې مثال لته وي دا مثال کې بي دته کې خو ته نه پیګلو نو تا دا خبره کوم چې دا لک ډیر وخم ما دې په سر کې ګوري ته په سر کې ورده چنده مازغ دي اسنه چې ته د پټس کې ته جیل ته لاچو 302 کې خو یې مګه خو یې مګه دا څه چرته وای نه ما نه خو زرو رنجو ما پرې وایو ما نه وای زمې نه ښه نو رنجو دې کوم نور به مشون نه رنجه یو اسی ساده ګولا ما ته یو خبر کولا زمو دې باغ ته راځې رکان دې راځي دا سر کې زمو دې شلتالانو باغ دې نو زه خو هم چې دا ته زما دې پلان لا د یو دوه میاشتو په کاري نور کې وای نه ورا به خې ودا باخې سو کې داري کې او شپې دره دې به خبره کړې کې شري نه نه سو په پر اسري ها ته په پر مرد کې مرد کو دې ضرورت شه ټوپک بل دې وي زه خبرې ته وخت دې کنه ته ته دا خبرې کوم چې کتا خیال کړی په دې غنمو کې خلک غوډا دي او درې کې نو هغه نمو لبیا دا مرغې نه راځي ته زمين دې په زما پلان ته دی باخ په یو اون کې ودري دا خاطر کار به تیری کی تخریب کو به دی ایسا زوره خری وای د خری راینا خری تور خو وای هرچی تا را روانه بابی ما بابی ما ته ماخو یا خله باندې کا څنګه نه کا ساس زو کنا زو به زو خه یو مې سره راګه ام کې سپنګ می کستا خو خې نن دا رنګانې مې بلې زیره کې کمی شي او تل علا ځه ها حزاب زلالم ګور دالک دغه سره موکا د کور زموسته په میانس کې ازغی جوړ شوی دی هیڅ نه لږه ازغی ازغی خو ته زما مردکی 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 ازغی له خیر ده دا به ګرځي وای زما په خیال جوړ زلی و چې دا په خله یې نه راغله نه لا لا مون په خله باندې سپی دا راغله دا خیر ده کله کله رنګ را پری دی زه خیر دی په پختو کې کله کله پختې ماتي دغه سره کې غاخونه ما جوړ شو جنزه ها ته ورځه اوس به بل راځي ها خزل عالم زه السلام علیکم نه نه خو دې نه خو دې سره دې ادرې ما خدا ما کوي تا لکه تابې زه کوم ها ما خزي وې زه ما زما دې کړه خو نه ما دې څه کارو دې سره درګم سینته دانګل تا خو دې شي کوله نو سبا به را وادم کی ها وای تا دې ما خدا کوي اره دې خوشی کر
يا اخو ما خانا باقنا بس دخل يا هوتك طول انا حتى دا سخكون احكاري كان انا طول شو اللي نبيوني ميرات سغلاتي ترجعني اخوال باقي تعميد انا زد عمدوها ودي ده يا لدي ورقونا ودي ده كنت اقول لك لا ده مش فهمان ولا دولك يا سيد هذا ميك اب خانده دي لك بتشولك اخو بورك كده بايمان غسبيني هوتا دا سخكون يا طول شو اللي نبيوني بورس قربة باقنا دي بدري وخذوا كده بدو كيرش هاي بي خو تخدي لا سو ينزل لا خدي امرك لا خدي تراغله باغ الدنيا دي خدي في نسكورا كينو جاما بيزا وكم دي ماما كي داسي كردي اس قاخي چن بگردي دو اس ولا جامي گاني پاكي وكم ستادي مول لا وركوم او شو كردي ستانم پاكي زورندي روڈه خورا خورا سكوم بل خدي تو ضرورت سي چي دي راوي جي خدي گره خدا دادو چي خدي نو خبر ماما كي اسخر ماما كي دون خبر نگي اسور جي دي وكري نو چي اصليت تا تو ماما كان اصليت دي خود تو تو مرس بگوري اري اس بگ تو گوري من ستاده ميره بل خدا كوما ستو كه بیا بگوري يلا پيمان دي لگي دا بسين اس كوما خدای زاری ما خدا میمرد. سپلار می نیم مرد. ما خور ما. از خور ما. ما تو خودو یه جان سلام. خاله کت بره خال کوری. پپر امروز یه جنی رسان ده خبری. جواب کرد جا. یا لذی بخی. روتیتیم روتی. روتیتیم از این جلو بچه کی میخوی؟ از این دوباره گوش میکنی. چی داره؟ چه سلام؟ چه خم دوباره؟ چه نیاز داری؟ چی؟ چی داره؟ داره دوباره دوباره میخوای چی باشی؟ مامان. پس پس. ده. الله ریمان جان. سلام و رحمت جان خیر پیمان که بچه و جان دا آدر آدر مچال و مچال نه نکنه دی پیمان جری نگه نگه جری با ما دا آدر آدر لاری ما جان دا آدی سر دنی سر بگی نه با سر دا مچال دا الله ری ما جان سر پیمان دا پیچیا دیو جنی تا تازه و خا یه آخر یک بانشی و یه ترک من مانا رامان دکی ترک من مانا رامان دکی من خبر داد خراب کرد با کور که دامن جا خدا آقای ویژه دست از جلوی تو قیمت شروع داد کاری دوباره درستی. و مجبوری تو بتا جلو ما خویم یادا بری تو ایادا جانه می باد باش نیه پتا بیا تیز تیز ازی دویتره کا بیا باد باشی خایو. من نشی بری دا دیو سر دیت دوباره کاری لذی نبری تو نه دا چهار ازی دو طنو تو ولار دی داخل. دا با خیپاتی پسی دین علو دیدارو کشو و خیخ. خب کن نرفتیم خویجی استانیا طنو تو تری کن مقابله کی. آقا خود تا به مقابله که ولار دستی که زبری توی زمان دنیا نگری دستی که تنی مانا رازم مقابله بازه کو دیریکشن بده رو خواه دیریکشن تیاری کو تیاری کو خدا خیلی ورد تالو هم ورد تالو هم خواه زرک دم دمه کار ده که کور تنیارم بیمی پلار ورد خدا سیده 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 بیم تانم دمه پا دره خدا پا کلی خواه بیم پلار دراخی اوالو بری ملکی داست خدا چی ترامی اون داست نامی نه دا دیوال دا بگو نه کلی خز کالا و ایزد به ساعت ما با خدا چطور کرد ما که نوادی گذار وار کرد بله خدا به کولی نه بای ما که مشاران کورن رو غیر وانی نه آدی وار کولی زمان که مگون چه گول زیا چی دادوی ما خدا کولا ما اوتیل میکوا نتیوی کلا نما ورد سیوی لعوسی دری ما خدا کوی نزب ورد سیوی مالک نه پارام کی نه ولی داست دسارو پارم دیسو چی آب با کی آب نه با پریدی هر کس سالور خودی کی پوچی پزار کی تاکن کی دیشی هر کد اپلار پسر باند خودی نساتی آد اپلار خودا بورا ساری دی هر کد ولی دما ور کی نتی با فلا خودی نساتی یه لوری تا کم باش با پنارا کنی دا تا لیساز نجی نبودی نتی غریب دال لزیم داری با بار ملکولو کی بار بار دیگه دیگه چل سری خو خش تا خدا دیوی ولی ولی هاتی
دی ولا دا کور وان کړی دی بیا ما ولا دا کور وان کړی دا ولا دی دا خو ګور کړی دی او دا کور په دیر وان کړی دی اوس کله زالم اس کور ولا وان کړی دی هر څه پټ شي بس دا خخ شته خدرا او په دې تر وصله جت نه بس که په شو کار دی په زویا زما هو وګونه دې ډکړی دی شیطانی نه دماغ می کار نه کوي نه لزر کار کوي تا سره شیطان مرګر شوی ته دا شیطان باندې داخله چې دی راغی دی په سمو په غلطه خبره کیږي نو به جګل دې تصدیق کړه مال تختی تغلاوی اقا مال ده نبوت او تختی او رمی دانگل